اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران مینوالو زین تاسو قربانی ما سبحان تاسو ګورئ چمکنی ټی وی د تنظیمې چمکنی دا روایت ته درسته سو کالو راځي چې دوی د سرکاري سکولونو سره سره د مدارسو په طلباو کې د کم یونیفارم یا جامې ګرمې دا تقسیمې دا ځل هم په ګورنمنت پرایمري سکول او ګرلز بوایز کې کم یونیفارم او تقسیم شو هغه نه پس نن چې کوم د پدې مدارسو کې د تنظیم چمکني ارکان لګیا دي د سوتونو تقسیمې لګیا دي موږ سره موجود دي د تنظیم چمکني صدر وقار احمد شاه بھائی هغه سره او د دې پدې نننې اکټیویټي واره کې خبرې ترې کوه وقار بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام جی وقار بھائی بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نمخ کې خوځه چمکنی ټی وی ډیره زیاته شکریا دا کوم چې غوی موږ سره په دې اکټیویټی کې شرکت وکړو او زموږ د اکټیویټی چې کومه ده د خلکو ته وړاندې کړي چې دا غیچ کوم موږ سره مرسته او تعاون دی غوی موږ سره کوم کنټریبیوشن دی غو خپل حقدار ته رسی دا غې نه بعد موږ د خپل کریوالو د خپل ډونر سره کوم دی دا غیډه زیاته شکریا دا کوم چې موږ سره په دې هر اکټیویټی کې ډیر په زموږ په غو چې کوم ریکوایرمنټس دی غړې را په خطرې کوم سره پوره کړ الحمدلله څنګه چې زمونږ د تنظیم یو داسې روټین روان دی چې هر کال الحمدلله د سرکاري کوم سکولونه دي هغه کې چې کوم ډیزرونګ ماشومان دي هغه ته موږ د کپړو یونیفارم بندوبست کوو تاسو د ټولو په وساتت سره نو دغه شان موږ د مدرسو ته الحمدلله ګرمې کپړې کال په کال ورکو چې زمونږ کوم وس کیږي د کلی په تاون سره یا د هغه موږ سره کوم ریکوایرمنټ چې د مدرسو نه دغه شان موږ تقریبا 650 ماشومان ته په سکولونو کې یونیفارم ورکړل او هغه سره سره موږ ګرمې کپړې یو 30 سوټونه دلته چې کوم موږ سره لیست راکړو دی نو هغه موږ دی ته ان شاء الله نن ورکو دی دلته او د دې مدرسې د علاوه دلته چې موږ سره په سوکانو کې کوم بل جامع صدیق یاده چې د متین استاد مدرسه باندې مشهور ده هغه کې بال ان شاء الله مونږ یو 38 ماشومان دی هغه ته کپڑے ورکو هغه مونږ لیست را کړو د دینه پس په مونږ غلطه زوبیا به هغه له کپڑے ورکو مونږ چې کم دی د مخ کې سرکاري سکولونو کې د کال 650 ماشومان ته چې کم دی مونږ یونیفارم چې کم دی ډیسټریبیوټ کړ هغه کې ماشومان چې کم دی زنانه چې کم ماشومان دي فیمیل او بوایز چې کم دی نو هغه چې پکې مو د نه علاوه به مونږ ته دا فیل شو چې پرې سوګنو کې داسې مدارس دي چې هغه کې مسافران ماشومان چې کم دین واغ دلته راځي او سبق تعلیم خپل دینی تعلیم چې کم دین واغ حاصل نو غیدا پر مونږ ته ریکوست راغلو هر کال څنګه مونږ غیدا پر کو نو دې کال هم مونږ هغه اکټیویټی برقرار ساتلې ده دې ټیم کې مونږ موجود یو حاجی درې خان بابا مدرسه کې او دې کې جامع عربیه کې او دې کې ان شاء الله مونږ 30 ماشومان دلته انرول دي او غیلا ان شاء الله مونږ نن ګرمي کپڑے د یخنیا لپاره ورکو او ساسو پتو توسد باندې د هلیان چمکنی توسد باندې جی ډیر مهرباني مدا د دې جامع عربیه کم محتمم چې مولانا صاحب د سر به هم خبره کوم السلام علیکم جی و السلام سلیم صاحب په خیر علی جی دغه مولانا صاحب نن د اکټیویټی ستا د جمعه کې کیږي ستاسو سره په بار نه راغلي کم طالب علمان چې دی هغه دلته کې اوسيږي نو تنظیم چمکنی دا یو توفر وړي د پدی حق باندې وتوسو بسم الله الرحمن الرحیم زه د دې تنظیم چمکنی ډیر زیات مشکور یم چې په هر یخنۍ کې دوی موږ ته یاد څادر او غم کړي یاد ګرمو کپړو غم کړي دي دلته موږ سره د سالویخ مسافر طلباو چې څوک د سوات نه راغلي څوک د دیر نه راغلي څوک د بل نه راغلي او کپړې د کار نه وي یخنۍ ده او دغه مشکل وخت چې کلم دا یخنۍ شروع شي تاسو موږ ته لاس راغی او تعاون را سره وکړو دا ډیر نیک عمل دی او موږ به ټول عمر تاسو د تنظیم او د معاونینو او دعا گو بیو همیشه به تاسو په دعا کې یادو دا تنظیم به یادو چا چې تاسو رمضان د منډه کړې ده دا ټول ته الله پاک لوی بدلی دنیا کې عمر کې او آخرت عمر کې او دا یو صدقه جاریه ده طالب رمضان په سونو کال به دوی د علم خوري دوی یو د دوی شاگردان او تاسو او تاسو د معاونینو لپاره به دا یو صدقه جاریه وي الله پاک دې قبول کړي او موږ تاسو ډیره شکریا ادا کوو چې تاسو تکلیف وکړو دا موږ ته راوړی دا ګرمې کپړې ډیر مننه مهرباني ملک سویل صاحب صبح ول غوړي جی بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناول نعمت صاحب خان وای تاسو ډیره شکریا بعد داغه ز خپل د طرفه او د تنظیم چمکنی د طرفه د پوره اهل یعنی چمکنی ډیر شکریا ادا کوم
چې کلم زمونږه یونیفارم اکټیویټی وی یا د کلی حواله سره بل څه اکټیویټی وی او چې کلم مونږ په سوشل میډیا باندې ته تنظیم طرف نه ډونیشن د لپاره میسج اچولې دي نو کلی مونږ سره امرستو تعاون کړي دي دوم د کلی د امرستو تعاون د برکت چې کوم د یونیفارم اکټیویټی سکولونو کې شو د ماشومانو تالیکانو د جنکو اغه نه پس نن الحمدلله مدرسې ته مونږ ورکو مونږ سره د جامع صدیقیه مولانا عبدالمتین سره موجود دي هغه به د دیننی اکټیویټی باره کې یو څو خبرې مونږ سره شیر کړي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله زمونږ کلی چمکنی په دې کې دا یو تنظیم زمونږ د بچی فضل من الله شروع کړو مخکې ورځو کې ما په یو سکول کې دی دا انا دغه تقسیمول دا وردی نو ما ورته ټلیفون وکړو چې برادره زمونږ دا مدرسه صدیقیه چلډرن اکیډمي په دې کې ماشومانو ته سبق ښیي او سکول هم وایي هغه زما وینا وه الله دې والا اجر عظیم ورکړي او خدای دې والا صحت ورکړي د ټولو ملګرو سره هغې باندې فوراً لبیک وویلې او هفته تیره نه وه چې هغه ماشومانو له ټولو دا یونیفارم راوړل دا یو ښه جذبه ده الله پاک دې مونږ ټولو له دا جذبه راکړي چې دا غریبو هلکانو سره بچو سره مونږ امداد وکړو چې هغوی په دې میدان کې خپل تعلیمي اکټیویټی چې کوم دي هغه جاري وساتي دا د ماشومانو سره امداد دی دا تنظیم څومره چې دی په دې وخته پورې الحمدلله ښایسته طریقه پورې روان دی الله پاک د آینده لپاره هم دوی له ښه خدمت کولو توفیق ورکړي او څومره رفقای کار چې دي ملګري چې دي الله یې د ټولو په ژوند کې برکت واچوي او خدای مونږ ټولو له نیکۍ توفیق راکړي ډېره مننه مهرباني استاد جزاکم الله مینهوالو دا هر څه چې وشول دا صرف او صرف ستاسو په تعاون باندې وشول دې کې د هیچا کمال نشته صرف ستاسو کمال دی چې تاسو خپل ډونیشن تنظیم چمکني ته ورکړل او هغه ستاسو دا ډونیشن په ښه طریقې سره په ښه دغه سره دې ماشومانو ته ورسول په دې خبره تاسو نه ځاغلم دا الله پامان.